د دا وخت د افغانان صورتحال څه ده او طالبان په څومره د یوانې قابیزه؟ مرنجه اوس خو د افغانان صورتحال دا لري چې د کابل نه علاوه تقریبا زیات ویلاییتونه چې کوم دي ناغار طالبان په ولکه راغري دي او طالبان او د اسس چې کمیت لا راغري دا طالبان یو اعلان ور کړی دي او پخې کې خپل جنگیالو ته ویلي چې تاسو په کابل حمله نه کوئ او کابل تبنن ونوزي د کابل نه غیر چا پروسیږي خبرې اتری رواني دي یو بوري حکومت د پاره او غوی دا و چې یو بوري حکومت کې و منګره طالبان نه لاوه نور خلکوم شاملو نو څو پدی کې سوکرাজি سوک, سوک نرازي خو طالبانو دا یو اعلان کړی د جګې د عام ما په اعلان کړی چې څوک دغې مزاحمت نکي او تر څو برج کې معلومات دي نو په افغانستان کې نور مزاحمت د پورن نابله راز راشه کم شوه دي زیات ویلایاتو کې چې کم چارواکي دي کم گورنران دي کم د کوو خلک دي ارېده شن پیس فل سرندر شې رو دا یو ډېر خبره دا چې په افغانستان کې د 1915 یا 1920 په دیم مخمنی پړومبي ځلوانی مزاحمت نشو په شروع شروع کې زنځینو کې مزاحمت شو لکه هلمن لشکربا کندهار باقي چرته داسه خاص مزاحمت نه شي او دا یو خبره دا اوس دا د افغانانو پرې اړل لري چې هغه دالت کې خپل څنګه نظام راولي څنګه نه راولي د چاوند یغې د اد بار کوي او په چاڼ کې قادیم سوال ده چې د افغان پوځ د طالب مزاحمت نه کې لکه ویډیوګانې چليږي غیښ په لویان او دغه دغه والکی غسوبه نو دا سو وجه کې دي تغيير د و اجازه چې ما خو تاسو ته ویډیو چې د منګ د پخوارو سوي چې افغان ولس چې کوم دي نو دا غد جنگ نسته ډښې دی اغې ته د امن ضرورت دی او نن دا د افغان کوو د ثابت کړه چې غی جنگ نکي اغې او طالبان چې ګمنی را خپل هوا د والو خپل کلیوالو یا خپل وطنوال غني او زګه غي د جنگ نه ډډه وکړه او دا, او دا. دا, دا, دا یو ډیر خبرده پکار دا ده چې طالبان هم د دې یو مثبت جواب ورکي چې عاید تسلیم کی چې او افغانستان کې نور جنگ کول چې کومندازیا تیرې او په دې لګ وروزه کې زمما که تاسو خیال وکئ چې کلن د امریکای کوو اعلان کړه چې موږ زو یا روان شو دا غیر روسو طالبانو چې کومندن اغه د تشدد په تره غره قانون لړډیو ځور ورکو عملیات کول نو دا غیره خلک ډیر زیات دغه شو نو زمون د آزاداله چې د دینه راکم او شو د دینه د افغان کووګي چې کوم شامل خلک ته داغه یو ډېر خو د یو ډېر ه کار ابتدا یو کړا یو خپل ډیمونستریشن وکړي چې په جنگ نه په امن یقین لوري خو دا طالب راتلو سربو په گاونډي هوادونو باندې څه کیسه مستر پروزي سمو مثبت اثر به پروزي یا منفي نه زماده خیال چې طالبانو هغه په خوانه پالیسی بیا مطرح کړی او بیا په باندې عمل درمت شروع کړو د دې نه به یوازې گاونډي هوادونه نه پر ټول نړی باندې منفي اسرات پرويږي او بیا به افغانستان کې زمان د 2000 طاليبان یوازې او د په نړیواله ست باندې دغه خلاف ظاهر خبر چې دغه خلاف سنکشن کیږي یا دغه خلاف اشن پیسې لې کیږي نو افغانستان د مستقبلو لپاره ډېر خطرناکې پکار ده چې طاليبان د صبر او د زغم نه کار وخري اغې چې په دنیا کې کوم نوي ضرورتونه دي أغې سره أغا پر رسمي توپیږني داغه مطابق خپل پیسې لري او به مخبردار چې طالبانو په شابه باندې هټیکټه چې پاکستان یو ډېر غټ قوت او پاکستان دا أغې سره خپوره پورا مارګرتیا کھړې دا خو زموږ داخله چې طالبانو غلطي پیسې وکړي د دوی په پاکستان باندې ډېر زیات منفي اثرات پرې وځي طالبانو چې کوم دي او سونیاں دي او دغه شن پغې کې ډېر زیات او ان د هغه پسندي نو ځای خبر ده چې ایران ته ډیره زیاته د ایران کې ډیر زیات تشوשי او د بحالت خرابې چې اوس په د افغانستان حکومت څنګه رواني کې مطلب دی په خبر ده چې دا خو څو چې کم روان حالتینو چې کم متلاتینو په اړه خبرې تر رواني دي او په یوه نوم داده چې علي احمد جلالي چې هغه د دې او برو کوم د شپګو مشره راځي او شپږمیه تی کې ودا سي پیسې لري کیږي چې داسي یو سياسي یا مشاورتي یو سیټ اپ راځي چې اوس هغه څنګه کیږي څنګه بنګي کی خو دا هم چې دا یو ډېر خبره دا چې په افغانستان کې اداري پخپل حال پاتې شوی او یو نظام راځي نو د دې یوخي نتيجه دی چې افغانستان کې به خلکو چې کوم یو ترخه دا غو خط شي او افغانستان به بیا د یو نوي سر نه مطلب چې بیا د هغه د نه سفر روان کیږي په کمځه ودری دلې په کارداري چوس په افغانستان کې احمد راشي د افغانستان د خلکو ردي سره ایس کار نشته چې څوک په کم او اقتدار کې دی او څوک په اقتدار کې نه دی د افغانستان د خلکو خوخه ده چې امن راشي ال د کې جنگ ختم شي ال د کې اور بندي وشي ال د کې مطلب چې خلکو تخپل انساني عيني اخلاقي حقوق نه ملو